خپل ذهني دغه نامي وکړو چې نن سبا زمونږ په دې سندرو دغه کې چې دی یعنی ګنا ده او دا زمونږ کلتور دی چې بای په دې کې مونږ داسې مشاعره او دغه وکړو نو په دې احساس باندې ما چې دا ملګري راټول شو یو پروګرام جوړ شو هغه ناوړه دودونه چې زمونږ وساسې په خادیو کې به ترسره کېدل او مونږ تاسې به ورسره مشت ګریوان وري که مونږ سپیکر وکړم او مونږ تاسې اوس ملن وینو ډېرې ځوانان به داسې وکوي به او که نه به وي د وړو غړو به نه وي خو د دغه شاندې پروګرامونو دپاره به هغوی پیسې پیدا کول او راتلل به دغه مشاعرې ته انشاءالله ډېر لیواله یم ځکه چې ټوله د پال ملګري دي او د ذوق ملګري دي نو د ذوق ملګرو په مابین کې ترنم او یو غزل ویل بلا خوند کوي ما په هغه یو انسان خوړلې دي نو یا احترامات درنو لیدونکو هلال رم ټول برا تر او غو جوړي وي او سیات او پیټ جامې به پرتن ولري قدرمنو لیدونکو نن هم راغلم د سرکانو لسوالي مسلم آباد سیمه ته تاسو به وایي چې بده تور شپن اوس فکر کوم دلته لگا ویډیو کې وستون زرازي خود دغه به بخنه کوي خو تاسو به وایي چې بده تور شپن اوس کوم مرکه راته لري دوستانو نن ډیر جالب مرکه ته راغلم جالب ورته دا وایم چې کو تاسو لیدلې په افغانستان کې او بل خصوصا په کونړ کې په ډېرې ودونو کوچډو داسې خوشحالۍ مراسمو کې به د ډنګ ټکور پروګرامونه زیاتره وخت کېدل خو دغه اوس په یو بل رسم و رواج او په یو بل رنګه خوتی دي هغه چې مخکې به پکې ډنګ ټکور کېدو مخکې به پکې سندرې غږېدلې او داسې ځوانانو به پکې اتڼې کولې نڅاګانې کولې اوس هغوی راټولیږي او په یو محفل جوړوي او په هغه کې شعرونه او ترنمونه کوي د دې کار نه ډېری مشران هم خوشحاله دي او دا کار ستایي نو نن موږ هم راغلي یو دلته یو مشاعره ده چې د کوژدې په مناسبت را جوړه شوې ده د کوژدې په مناسبت را جوړې شوې مشاعرې ته راغلي دلته به د ډېری ځوانانو سره غږېږو او هغه شازلمۍ چې دغه کوژدې ورته کړې ده او دغه د کوژدې مراسم یې جوړ کړي د هغې سره به هم غږېږو او داسې د نورو ځوانانو سره به غږېږي او کودل ته کوم مشران په لاس راغلل هغې سره به هم وغږېږو چې دغه مشاعرې ته څومره خلک خوشحاله دي او دغه کار د ستایلو دی یا نه دی دا به د خلکو د خولې نه اوري له موږ سره پاتې شي قدرمنو لیدونکو دا چې مشاعره کې پوره همکاري کوي او دغه مشاعرې دغه د کوژدې لږ ته را جوړه کړې ده د هغې یو تن همکار را سره دلته تر څنګ ولاړ دی دې سره به خبرې کوو چې دغه فکر د مفکوره ورته څنګه پیدا شوې السلام علیکم ستړی مشي صحت ښه خیر لومړی کې خو به راته ځان معرفي کې مننه خیر اوسئ رب دې ژوندی لره رب دې عمر در کې چې راغلی او زمونږ پښتنه دې دلته وکړه نوم مې فرمان بهار دی او د کونړ اوسېدونکی یم فرمان بهار صاحب له تاسې هم ډېره مننه چې موږ ته مو وخت راکړو راځو به دې غږېږو چې دغه د مشاعرې مشوره یا چا درکړه او یا درته دغه فکر او سوچ څنګه پیدا شو بلکل نو داسې دا چې کونړ کې ډېر زیاتره ملګري د شعر ادب سره علاقه لري که نه نو ما هم په دې خاطر فکر او سوچ وکړو ځکه دلته ډېر کوژدې چې وشي مقصد خلک سندرې ویونکي راولي ډمان راولي که نه نو د کلي ګاون کار یا مړی شوی که نه یا اشتلی شوی خلک ډېر زیات خفه کېږي که نه نو ما هم وویلې یو داسې فکر مې وکړو چې دغه ملګري به راغونډ کړم او په یو ځای به بنډار وکړو کو یو مشاعره مې په لاره واچله نو اوس دغه مشاعره چې مو را جوړه کړې ده موږ به ته به له موږ سره همکاري کوې زه به هغه د کوژدې لږ سره به غږېږو د یو شمېر نورو خلکو سره چې غږېږو هغه به هم ته را سره مخامخ بلکل مننه ولې قدرمنو لیدونکو له موږ سره پاتې شئ بهار ورور به له موږ سره ملګری کېږي او نور خلک به هم را پېژني او موږ ورسره خبرې اترې کوو Thank you.
قدر من لیدون کو لکه سرنګ چې می یادون کو نه وکلا چې د کوژدې د حلق سره بغاګیږي ورزو هغه زې د کوژدې لکتا زنګړې کله دی او دغه ورته یو څو منګر جو کله څو تنه ورزو د کوژدې لک سره خبرې اترې کو السلام علیکم وعلیکم السلام ضرور استلمه خیرت دین په خلاري جوړي خلاري مهرباني په نومړې کې خدای ته د کوژدې ډېر مبارک مننه ورور کور مودان ژوندې اوسئ الله مو قدر وکړي من لیدون کو ته ځان ماري زمانوم شریف الله د شاهد الله زوی د مسلم آباد د کلی اوسیدونکو يم روجان کو دار ته وای چې کوژدې موکلا جون مولا خوخي وړک شه په کوژدې کې د شاعر د مشاعري دا فکر در سره څنګه پیدا شو یا دا مشوره چا درکله نو دا د خپل ذهني دغه نه مي وکړو چې نن سبا زمونږ په دې سندر او دغه کې چې دي یعنی ګنا ده او دا زمونږ کلتور دی چې بای په دې کې مونږ د سیمه مشاعره او دغه وکړو نو په دې احساس باندې ما دا ملګری را ټول شو یو پروګرام جوړ تا چې مشاعره جوړول ته باندې ډیرو چا سره به مشوره کړي په دې حق لشي ته د مشرانو سره مشورې کولې مشرانو در سره کوم مشرانو ویل چې واقعت یعنی ښه کار دی زمون کلتور دی پوه شي بای چې مونږ مشاعره وکړو د نمچورې نم دا مشاعره به خای زما په نظر مخ کې بچي په کوژدو کې ودونو کې پروګرامونو کې دنو زیاتره مشران به ناراض وکړ اوس با مشران تبن خوشاله بالکل اوس ډیر خوشاله دي مقصد کې یعنی دا یو افغاني کلتور دی په دې کې یعنی څوک مانخ نشي کولای دا چانه او ستاسو په نظر په دغه مشاعره باندې لګخ کم راځي یا په هغه پروګرامونو لګخ دی نو په هغه پروګرام باندې لګخت کم راځي په مشاعره باندې حتمن کنه چې ملګری دی یو زین او بل زین راغواړي نو حتمن مصرف کې لګیږي تاسو اوس مشاعره ته کوم کوم ځایونه خلک دعوت کوي په مشاعره کې د مراورې نه ساګینا نوابات نه تیشې نه مرکز نه یعنی د دارې پیج نه د بیل بیل ځایونه من کسان راغوښتي دي دا یو کار د مشاعره کې بل هم کېدای شي چې د ډیرو خلکو سره پیژندلو هم پیدا کیږي بالکل واقعیت دی یعنې داسې کسانی چې مقصد مونږ نه پیژنو دلته ورسره زموږ تعارف وي شي او بالکل واقعیت هم داسې ده نو زمونږ لیدونکو ته ستاسو د مشاعرې د طرق کوم پیغام لري زما دا پیغام دی چې مقصد د پاینده کې چې د هر چا خوشحالي د الله تل کامیاب لري او دغه مشاعرو نه د کار واخلي چې نه مقصد یو بل ور سره کې او پیژنې او د افغاني کلتور دی نه دا به خیبه کې ډیر من ورسته کوم درته کوج دې ډیر ډیر مبارک وي جون مور خو خیر ډک ډیر من کوم ولا درنو لیدونکو دغه د کوج دې شازلمه او چې تاسو خبري واورېدلې وای شي په دې کار کې ډیره مشران ورته دغه مشوره راکلی و چې تاسو یو مشاعره را جوړ کړئ او تاسو نور ډیره خبري وکړلې چې تاسو واورېدلې زو نور خلکو سره به خبرې اترې کوو لمون سره پات شي قدر مون لیدونکو تاسو د کوج دې د شازلمي خبري واورېدلې اوس می ترڅنګ یو تنگ ځوان ولاړ دی چې زما په نږدې ملګری هم دی خو خیر پار هلتا استوزان مری پی کی در سب ستړي مشي خوشاله سي ډیر زيات مننه تاسو نو کور مو باچ مو ته مو وخت راګه زمانو هارون در دی د کونل مرکز اسد آباد اوسیدونکو ما او فعلا دلته زمون د ملګری کوژدي پروګرام دی دره در سي پتا سي هم ډیر مننه چې مو ته مو وخت راکو د ملګرو نو را پات سولې بخنه کوي خوشاله سي ډیر مننه هله کوم در سب داس و راته دا وای چې په کوژدو ودونو کې په دغه وختو کې مشاعري بل اړيري شوې دي په دغه خپل تحصیل وګاګيږي را سره چې اله ته څه دی وجه څه کېدای شي دا خو یو ښکارا حقیقت دی چې هغه ناوړه د دونه جسمه وساسي بخادیو کې به تر سره کېدل او موږ تاسو به ورسره مشت ګریوان وري کوم موږ زپی کرو کوم موږ تاسو یو سمال نوینو ډېرې ځوانان به تاسو کوي به کنه به ودوړو غړو بنوي خو دغه سندې پروګرامونو د پاره به هغه پیسې پیدا کول او راتلل به دغه پروګرامونو ته لله الحمد اوس په دې باندې ډېر زیات خپل شخص ډېر خوشاله یم چې یو خوده سیده چې ادب تکار کیږي دغه د ادب زولې چې د نورم پراخيږي دغه دودونو دغه رواجونه تر ډیره پوری ورکشي به نه معلومېدل نو په دې باندې ډېر زیات خوشاله یم چې اوس د پروګرامونو به ته پیل شي وي دي او په خادیو کې هغه ناوړه دودونه چې موږ تاسو خادي به پر بدرنګ کېدل ولو کوی ډېر بل بل رقم تکارونه به تر سره کېدل خو په دې سره ځاګانې وکړي دودونه بالکل حتی دې پوری چې قسمه قسم نشي به کېدل ځوان
ځوانان به بس د دې د خاطر به ځان نشه کچی خنه چاو کی خګړه وکي نو هغه اوس په ځای د دې چې هغه ونی کی هغه نشینه به کی راګرځیدلې دي هغه ناوړه د دین راګرځیدلې دي دلته د بي زوق باندې خملګری راټولېږي شیرونه وای او ډیر زیات خوند درڅ په وختونه دا کوم چې په دې وختو کې د دې کار سره علاقه څنګه ډیره شوه علت یې څه شی کېدی شي ډیره علت یې څه شي اظهار د ماحول چې ډیر زیات تاثیر کوي د اسلامي امارت پر اتک سره دلته دغه دودونه دغه رواجونه چې هغه خنه ګڼل دا بند شو کله چې دغه پروګرامونه بند شو نو تبا چې ملګري راټولېږي یو څه به کوي که نڅا نه وي سات سرود نه وي نو تبا مجبور دي چې دغه شعر و شاعرۍ باندې پروګرام مخته یوسي د په دغه ماحول په توسط باندې چې تاثیر یې وکړه او دغه سیستم یو دم چینج شو شخصا تاسو دې مشاعرو ته او په ودونو کې په کوژدو کې څومره لیواله یا څومره خوشحاله یې زه خپل شاعر نه یم او نه شعر ویم خو په دې خاطر ګډون کوم چې ډیر زیات خوند راکوي شاعران سره ناستا د شاعرانو اورېدل د هغوی ادبي ذوق اورېدل په ښایسته ښایسته غږونو زمزمې ادبي ټوټې په دې کې چې زه دا اورم او ګورم یې ډیر زیات خوند راکوي زه د دې پروګرامونو ډیر زیات لیواله یم هر څوک که چېرته دغه شان دي په ښادیو کې په نورو مراسمو کې دا ډول پروګرامونه وکړي نو فکر کوم چې دا ښادي به یو څو چنده خوږه شي درنو لیدونکو تاسو د هارون درد صاحب خبرې واورېدلې هیره دنوي چې هارون درد صاحب په کونړ ولایت کې یو لوتې جورنالستانو څخه دی په بېلابېلو رسنیو کې کار کړی دی او کوي هم نو دوستانو نورو خلکو سره به همغږېږو تاسو له موږ سره ملتیا قدرمن لیدونکو اوس مې تر څنګ واسی همدرد ولاړ دی چې په کونړ ولایت کې یو د اوتو ترنو مهم کې دی او الله تعالی ورته ډېر یو ښایسته غږ ورکړی دی پر حال ترنم مهربانې مشاعره شروع کېدو والا ده په هغه کې اورو اوس به ورسره یو څو خبرې وکړو واسی جان ستړی مشرخیرت دی لاری واسی دا به راته ووایي چې دغه مشاعرې ته څومره لیواله یو په کوم فکر او سوچ راغلی مشاعرې ته انشاءالله ډېر لیواله یم ځکه چې ټوله د پال ملګري دي او د ذوق ملګری دي نو د ذوق ملګرو په مابین کې ترنم او یو غزل ویل بلا خوند کوي واسي کوداره ته وایي چې په ودونو کې او په کوچتو کې مشاعرې بلا اړېرې شوې دي ستاسو په نظر هغه ډنګ ټکور او نڅاګانې او ګډاګانې به شي کېدې هغه خو او کدا کوي هغه خو داسې ده چې هغه هم شوق دی ذوق دی خو مشاعره داسې یو څه چې دا د پښتنو د رواجونو څخه یو رواج دی او مشاعره په دې وخت کې ښه رواج دی ستا په نظر څو فیصده ښه ده دې وخت کې په دې وخت کې سل فیصده ښه ده ځکه چې ټنګ ټکور او دا شیان خو په دا وخت کې بند هم دي نو همدې ته باید وخت ورکړل شي ترڅو په کوژدو او په ودونو کې مشاعرې ترسره شي دا مشاعرې به زما په فکر یو کار بل هم کوي چې ستا په شان ځوانان به ته به موقع پیدا کیږي چې په مشاعرو کې ګډون وکړي او ښه ښه نفر په کې راوځي بالکل همداسې ده واسي صاحب ستړی ډېره مننه کوروله ډېره مننه قدرمن لیدونکو د واسي همدرد صاحب خبرې تاسې واورېدې مشاعره شروع کېدو والا ده موږ به ځینې ترنم وایو چې سره خبرې خو البته نه کېږي خو د هغې ترنمونه به راخلو او د ځینې شاعرانو شعرونه به له تاسې سره شریکوو نو تاسې را سره ملتیا وکړئ او نور به درته د مشاعرې پاتې برخې وړاندې کوو کله چې مشاعره شروع کېږي هلته شاعران شعرونه وایي ترنم کې ترنم ویونکي ترنمونه وایي هغه به در سره شریک کړو نو په همدې ځای درنه اجازت غواړم زه اظهار ارمان تر بیا چې بلې خپرونې زه د خپل کیمرامین اکرام الله بای درزي سره حاضرېږم تر هغه مقال سکتو تعالی سپارم د یو سوکاله بابا د افغانستان پهله خدای په امان چاپ سے لبان پڑے
داسی هم ندا چه ولاړ دی او تیری گنا داسی هم ندا چه ولاړ دی او تیری گنا ژوند مخ پر وړاندې زی او شاته راست نی گنا ژوند مخ پر وړاندې زی او شاته راست نی گنا داسی هم ندا چه ولاړ دی او تیری گنا یاران خوش ته دې خدای دې تل را ته خوشال لری یاران خوش ته دې خدای دې تل را ته خوشال لری یاران خوش ته دې خدای دې تل را ته خوشال لری یاران خوش ته دې خدای دې تل را ته خوشال لری شکنا چرته قبول تر بیلات راشکنا چرته کابویم تر بیلات سخره تدیر شیفتی پجول که مشکلات او بخ بانده دیگر خالو نیخی غنم رنگا بخ بانده دیگر خالو نیخی غنم رنگا یا کرا خطیلی دی حجیان پارا پات او تارا پسیاسی چود مکر چیغی وکلی خو تارا پسیاسی چود مکر چیغی وکلی خو زدر پسی سم پمن زملا شو مرامات اولانی دی دچ سر تشبیق لند پوئیگم لانی دی دچ سر تشبیق لند پوئیگم شاد دی کشود دی او کنا آبی حیات دیرمان دیرمان دیرمان